له عمره ځوان سړی پر خپلو لندو ورځو خپل خړ شکېدلی لستونه یې تېر کړ. هسکې ونې ته یې وکتل، پښه یې وښویېده، کوږ شو، په غېږ کې نیولی وچ لرګي ترې ولوېدل. باد تیز و، د ګلۍ وړې دانې یې پر لمر سوځولي مخ، توره نرۍ غاړه او چاودو لاسونو تیرې لګېدې. سړی د ونې پنډې تنې ته خپل خوار ولي ولګول، ټوخي واخیست، خولې ته یې لاس ونیو. په لاړو کې د وینو سره څاڅکي ښکارېدل. غلۍ غټه شوه، د ونې پاڼې ګډې ورسره راتلې. غولۍ ماتو شنو پاڼو او سپینو دانو ونیو. د سړي ژامې وکړپېدې، خپل خوار زنګنونه یې د ټټر له راوتلیو پوښتیو سره ولګول. مخامخ یې وکتل، تیز باد د ونو ګڼې ببرې څانګې پړسولې وې. کله کله به تورې ورځې وغړمبېدې، د سړي په سترګو کې به د برېښنا سپینه لیکه تېره شوه. له پورته د لویو تیږو تر منځ نرۍ اوبه رامات شوې، اوبو لوېدلې پاڼې او وچ خلی ټولول. سړی په بیړه ورمیخ کوه کړ، د ده له غېږې لوېدلې لرګي بچ شول، اوبه په څنګ کې ترې تېرېدلې. سړی غولي ته وکتل، خله یې ورواخیست، د میږیانو له غاره راوتلې ګردې ګردې وړې خاورې یې هسکې ودرولې. وخت ووت، ګلۍ ودرېده، وریځې د غره پر شنو ونو راټیټې شوې. سړی حرکت وکړ، د لویو ډبرو څنډو ته لا د ګلۍ دانې پرتې وې. سپینو دانو له ځمکې خړ رنګ اخیستی و. سړی وچ لرګي په غېږ کې ونیول، په لویو وړو لندو ډبرو کې مخ پورته لاړ. لاندې په دره کې د سیند غړمباری خوت، دای ګڼو ونو ته ننوت. له شنو پاڼو رڼا څاڅکې راتویدل. یو ځای ودرېد، سترګې څو ځله ټینګې کړې، ټیټ شو، ګڼ واښه یې سره واړول. یوه توتي منډه واخیسته، مات شین وزر یې له ځانه بیل نیولی و. سړی ورغی، توتي یې تر روغ وزر ونیو، توتي چغارې کړې. سړی شاوخوا وکتل، تر یوې هسکې ونې لاندې په لندو وښو کې ماته ځاله پرته وه. سړی له ګڼو ونو ووت، د غره په لمن کې خلاص ځای و. د چارمغزو تر هسکې ببرې ونې لاندې له تیږو او لرګیو د جوړې جونګړې دروازه باد ښوروله. سړی سترګې وموښلې، د ایګ لوی پوستکی له خپل ټټره وښویاوه. شاوخوا یې وکتل، په بیړه له جونګړې ووت. توتي یې د لندو وښو ورواخیست، ودرېد، یو دم یې وویل ها نه. توتي یې له لاسه ولوېد، منډه یې واخیسته، د یوه قبر تر څنګ ودرېد، درب شو، زنګنونه یې په خټو کې ننوتل. په بیړه یې د قبر پر سر ګلۍ وهلي ګلان نیغ ودرول، د لرګي رنګه شناخته یې سمه کړه. سړه سا یې وایسته، آه زما ښکلی زرو، ما وبخښه. له قبره رغړېدلې وړې سپینې تیږې بیرته پر خپلو ځایونو کېښودې، جونګړې ته ننوت، غلی کېناست. د توتي چیغې شوې، سړی په بیړه ښکاري ټوپک ورواخیست، د باندې ووت. له نارې سره د ګیدړې ببره لکۍ په ګڼو ونو کې ننوته. سړی ورغی، توتي یې ورپورته کړ، بیرته جونګړې ته راغی. توتي یې د ایښ پر پوستکي پرېښود، غلی کېناست. له لرې د سیند د اوبو شنهاری راته. سړی له زړې کاسې درې چارمغز ورواخیستل، ډبره یې ورته ونیوله، سپین چارمغز یې خولې ته واچول، د باندې ووت. سهارني لمر د غره په لمن کې د ونو له پرېولو پاڼو ژڼه رڼا پورته کوله. سړی قبر ته کېناست، د ګلانو څو مات بوټي یې ترې لرې کړل، کړپ شو. توتي د جونګړې له خلاصې دروازې راووت. سړی ورغی، د توتي مات وزر ته یې لاس وروړ، توتي کری یې کړې. سړی وویل راځه. توتي یې پر خپله اوږه کېناوه، په ګڼو ونو کې ننوت، مخکې لاړ، لوېدلې ځاله یې ورواخیسته، ونې ته وخود، بیرته کته شو،
پر یوه تیګه کېناست. پورته یې وکتل، د توتی شین مات وزر د ګردې ځالې له تورو خلو راوتلی و. سړی ولاړ شو، په ګڼو نیالګیو کې ننوت، خو بیرته لنډ راوګرځېد. ونې ته ور وخوت. ورو یې وویل، د نورستان دا ګڼ ځنګل مات وزر او زما غوندې یوازیتوب مړ دې بولم. شیبه وروسته د قبر تر څنګ غلی ناست و. توتی له اوږې ټوپ کړل، په لویشت وښو کې روان شو. مات وزر پسې زړېده. سړی د قبر پر شناخته لاس کېښود، د تندي ګونځې ژورې شوې. ورو یې وویل، زرو ما خپله خواري وکړه، نه یې منې. بیرته یې سر وزړېد، د پښو ترپکې یې واورېدې، مخ یې واړاوه. په ډبرو کې هوسۍ ګرځېده. سړی خلاصې دروازې ته وکتل، ټوپک د جونګړې دیوال ته ولاړ و. بیرته یې سر وزړېد، قبر ته یې وکتل، مسک شو. زرو سخت شرط دې راته ایښی. هوسۍ ته یې وکتل، د غره په لمنه کې بېغمه روانه وه. له پریولي پوستکی یې سره بخونه رڼا پورته کېدله. یو دم یې ورمیښ کوښ کړ، توتی نه و. سړی منډه واخیسته، د ونې په یوه وهل شوي مونډه پورې راشنې څانګې سره واړولې، پرېوت. سترګو ته یې د شنو وښو تیرې څوکې ودرېدلې. د دوو لویو تیږو تر منځ د توتی شنه لکۍ ښکارېدله. لاس یې ور وغځاوه، توتی کرژې کړې. د سړي لاس ته یې د خپلو پښو تیره نوکان ونیول. سړی ډک لاس راوایست. توتی روغ وزر رپاوه. سړی وویل، آه زرو، په څه نالت شي دې مینه راغلې وه. جونګړې ته لاړ، توتی یې کونج ته پرېښود، غلی کېناست. لاس ته یې وکتل، پر خړ پوستکی یې د توتی تیرو نوکانو سرې لیکې جوړې کړې وې. ولاړ شو، د جونګړې یوازینۍ دریڅې ته ودرېد. لمر ته د وریځو سپینه لویه ټوټه ور روانه وه. په نور آسمان پسې یې وکتل، د غره تر څوکې پورې شین و. کړپ شو، په بیړه یې مخ واړاوه، سترګې رډې راوختې، چیغه یې کړه، پام! په وچو وینو سور سپین ټکری له غولي راپورته کړ، ګوتې یې پرې وتپولې، څنډه یې لنده وه. سړی رنګې خټینې کاسې ته لاس کړ، کاسه د توتی تر سر تېره شوه، پر دیوال ولنګېده. توتی کرژې کړه، د کاسې ماتې ټوټې راولوېدې. سړی دیوال ته کېناست، ټوخی واخیست. یو دم یې ټکرای پر ټټر پورې ټینګ ونیو، له سترګو یې رڼا څاڅکي رامات شول، پر سپیرو ډنګرو اننګو ورغړېدل. د هیلې په ګڼو تورو ویښتو کې ورک شوه. ورو یې وویل، آه زرو، وبخه، ستا ټکرای مې سم نه و راځړولی. د باندې ووت، ټکری یې پر وښو هوار کړ، د ټکري تر څنګ اوږد وغځېد. پورته یې وکتل، په هسکه تیاره پسې دوې سپینې لیکې روانې وې. د سړي سترګې سره ورغلې، یو وخت یې باڼه خلاص کړل. توتی یې پر ټټر ناست و. سړی وښورېد، توتی وښو ته چوب کړل. سړی وویل، په ځینو خبرو باید پوه شې. ټکری یې ور واخیست، جونګړې ته ننوت. توتی یې په دریڅه کې کېناوه. ویې ویل، ها کونج ته ایښی ګیلاس، دیګ، بدنۍ، اره، توره چای جوشه بلا نه وهي، له اوسپنې جوړ دي. د ایښ پوستکی او بالښت هم نه خرابېږي، فرش هم نشته چې چټل شي، خاورې دي، ماسې جارو غواړي. خو غلی شو، په وچو وینو لړلی ټکری یې د ښځینه زړو جامو تر څنګ راوځړاوه.
توتی ته وکتل وای ویل خله دې دوه جوړو جامو او ټکری لری ګرځه نه به مخو کوم وړي او نه هم تیر نو کان غلای شو وای ویل هو ریختیا ټوپک هم هیر نکړې سړی ټوپک ته لاس ور وغځاوه لکه شې یو یو کارتوس راوېست لمنې پرې تیر کړه توتی ته وکتل وای ویل لاس کارتوس اول خو څلور تری وشتل شوی دی یوه ګولۍ د یوې هوسۍ سر ته سیخه شوه د خولې خلاصېدو ته نه شوه پاتې پوهېږې دې ته جنګي کارتوس وایي د مردکۍ غوندې یوه غټه چرله دي دوی نورې یوه ایږ وخوړې پوستکی یې وینې لوی و په یوه ګولۍ یې چاره نه کېده څلورمه د یوه انسان تر زړه وخته سړی بیرته کارتوس په کاش کې واچول توتی ته یې وکتل وایې ویل د وزر زخم دې لا تازه دی راځه یوه چاره به یې وکړو چوپک یې غاړې ته واچوه توتی یې ور واخیست د باندې ووت وایې ویل یوه بله د زرو له قبره به هم لیرې ګرځې د قبر پر سر ګلان په واره کې نه موندل کېږي غره ته پسې ختلی یم یو یو مې له ریښو سره راکښلی دی دا دوه کاله لومړی څړمونه یې همداسې کومه خو دا ګلان ډېر نازک دي د یخنۍ تاب نه لري د غره پر سر د لومړۍ واورې سوړ باد یې وچ کړي سړی ګام واخیست توتی یې له اوږې وښوید خو د پښو تیره نوکان یې د سړی د واسکټ شکېدلې جیب ته سیخ شو روغ وزر یې ورپاوه بیرته اوږې ته وخوند سړی لاندې درې ته کته شو د سیند اوبه د غره له پرخو سره لګېدلې سپین ځګونه یې پر سر روان ول سړی د اوبو له ژی سره مخ پورته لاړ لنډ راتاو شو غره ته وخوند د ګڼو ونو په منځ کې ودرېد شاوخوا یې وکتل ټیټ شو یو سپین ګل یې راوشکاوه سترګو ته یې ونیو د ګل په سپینو پاڼو کې سرې نرۍ لیکې تېرې وې د ګل پر پاڼه یې غاښونه ټینګ کړل لاړې تو کړې ویې ویل نه پوهېږم هیر مې دي ډېر وخت ووت خو زرو همداسې یو ګل راشکولی وو له ونو ووت په بوټو کې مخکې لاړ اخ یې کړم کېناست تیره اغزه یې تر زاړه بوټ وتلی وو بوټ یې وایست د کینې پښې د بټې ګوتې لاندینۍ برخه یې وینې وه په بوټ کې نښتی اغزی په اسانۍ وخود بیرته یې ګامونه واخیستل یوه هسک بوټي ته ودرېد د ګل وړه پاڼه یې په خپلو ګوتو کې وسولوله ګوتې یې ژبې ته وروړې وایې ویل دا خو هیڅ خوند نه لري توتی له اوږې چوپ کړل ګڼ بوټي ته ننوت سړی وخندل نانو اوس سره ملګری یو کله دې پرېږدم لاس یې ور وغځاوه توتی یې له نریو څانګو راوایست په خپل ځنګانه یې کېناوه ورو یې وویل ګوره له ډېره وخته راهیسې مې انسان نه دی لیدلی کله کله جونګړې ته نږدې د چارمغز ونې ته غږېږم د زرو کیسې ورته کوم خو ونه یې نه اوري نه پوهېږم یا به ما ته هم داسې ښکاري خو اوس ته په ګوتو راغلی یې نو دومره نخرې مه کوه ولاړ شو راځه هغه ګل باید پیدا کړو